خوبوړی تاریخ د څه دی د وحشت او ویرې پوره 15,000 کلنه پخوانۍ افسانه د ښاپیریو او دیوانو له جنګونو جوړه ستا له بریاوو او د بل له شکستونو جوړه ته ورته غوږ یې د ماشوم په څېر د خوب زنګوي یا لکه کوم شوګیر وهلی مین د انتظار په ټال د مینې لیونتوب زنګوي راپاڅه لمر ختلی ورځ تر نیمایي تیره ده ماشومان راغله له مکتبه د څنګلورو کلیو او قافله ستا د ملګرو شوله ستورو تیره ته لا پتاوي ته ویده یې افسانې ته غوږ یې د خپل نیکه د صوبو فلم ګورې مګر د خپل ماشوم د سترګو کتاب نشي لوستی چې د مکتب له نامه ویره لري چا یې پرې کړې د موچي په تار مری د معلم پر کتابونو یې د بم لمبو غوبل کړی دی ستا په ماشومې لور مکتب حرام دی ځکه چې دا د پلار نیکه د شملې شان ټیټوي مګر چې تا تربور وژلی و په لویشته ځمکه د انتقام اور دې د خپلې نابالغې لور په وینه مړ کړ هیچا څه ونه ویل شمله دې هسکه وه بریتونه د چنګ د پلار نیکه له شانه هیڅ کم نه شول او جغرافیه دې رښتیا لکه سیماب د انبساط او انقباس ترمنځه کله ډیلی و اصفهان کله ګوشته او ځاځي راپاڅه لمر ختلی ورځ تر نیمایي تیره ده ته لا پتاوي ته ویده یې افسانې ته غوږ یې د پلار نیکه د برم او صوبې ترانې ته غوږ یې پاڅه خو بړیه زمانه بدله شوې ده اوس د کمپیوټر موږک خوړلي دي زړې جنګنامې کروړ هغه نه دی چې کړي 100 جنګاوران را نسکور او په نړۍ کې تر ده پرته بل اتل نه وي پر هندو سیندو پر تخارو پر زابل نه وي کروړ اوس هغه دی چې له جهل سره وجنګېږي د زال او سام افسانې کېږده د نسیان په تاخ کې رستم هغه ته خلک نه وایي چې له افراسیاب به یې سترګې ویستې او د سهراب زړه یې څیرلی وي په سپینه توره رستم هغه دی چې یاغي باغي سیندونه کارام برېښنایي روح د تورو خونو په ساړه کالبوت کې وغځوي د نړېدلیو کارخانو ولاړ څرخونه کاتاو پر وچو للمو شین بخمل د کروندو هوار کړي او د خوارځواکو ماشومانو ننګله خوشحالۍ نثر شي راپاڅه خلکو د نیکونو زنګ وهلي تورې بازار ته یووړې چې له اوسپنې یې د میز د سر قلمدانۍ جوړې کړي د لرو برو کلیو د مکتبونو د زنګونو آوازونه اورې چې ویښوي د ماشومانو په پستو زړونو کې د عرفان شنه حماسه د دې زنګونو ریښې د جنګیالیو باباګانو تر سپرونو رسي آی های په چیغو مې آواز کې ناست نارې مې اورې تر لمر خاته د ماشومانو ته کیسه کړې ده اوس تر غرمې ویده یې خوب دې پوره کېږي که نه کور دې د لارې پر سر د لارویو د پښو دوړې دې پرتې دي پر مخ سر ته دې ایښي د مزرو څپلی ماشوم شمال دې په شلېدلې شمله لوبې کوي خو ته ویده یې سترګې نه غړوې ښایي خوب وینې چې فاتح یې د تمامې نړۍ ښایي خوب وینې چې فاتح یې د تمامې نړۍ